څومره تاسو دلته کې ویزې هم کوئ او که نستر ټکټونه ورکوئ؟ او بالکل مونږ د سعودي عرب چې څومره ویزې د سعودي عرب چې نومې ویزه ده دا به زما سره دلته وي. زه په خپله باندې هلته زما یو آفیس دی په ریاض کې په سویدي مخرج 26 ورته وایي شارع نخیل باندې زما هلته خپل آفیس دی. بل ټریول ایجنسي مې دلته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. جی قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ مخامخ ملاخیل ګروپ اف ټریول ایجنسی ده. د دې چې کوم ایم ډي دی محمد یونس قاضي ملاخیل دا تاسو کوم د دې طرف نه وګورئ د ګل آباد چې کله سړی د لاندې نه راځي نو دا په دې مرحبا مارکیټ کې چې کوم دی نو دا په دویم چت باندې او دلته کې څه کېږي دننه یوازې مطلب ملاخیل ګروپ اف ټریول چې کوم دی نو دننه په دې کې څه کېږي کومو ملکونو ته خلک ځي او څنګه مطلب دا چې کوم ټایپ خدمات خلکو ته ورکوي په دغه حواله باندې به مونږ د محمد یونس قاضي ملاخیل سره خبره کوو. ور روان یو هغه طرف ته چې هغه څه وایي. دا که موږ بیا د بري نه وګورو نو دغه داسبند بازار دی د میل سره چې کومه دا لار ده دلته دا بیا لاندې د دوکان دی او څنګه د مارکیټ شروع کېږي. په دې مارکیټ کې دلته بیا دا چې کوم دی نو ملاخیل ګروپ اف ټریولز محمد یونس قاضي ملاخیل زیر نگرانی دا ملاخیل ګروپ اف ټریولز د ایم ډي محمد یونس قاضي ملاخیل دننه ګورو چې موجود دی او چې دا بالکل دی موجود دی په دې ټیم کې. او دا دې ځای کې نه چې کوم دی نو مونږ دا ګورو د سره خپل یو اسسټنټ ناست دی دننه دا ښه ویل پرنش دفتر چې کوم دی نو تیار کړی دی. د دې هم د په دغه کې چې کوم ډېر زیات اهمیت دی د آفیس نو آفیس هم ډېر ښایسته تیار کړی دی ملاخیل ګروپ اف ټریولز چې کوم دا ټریولینګ متعلق که هغه د ملک دننه دي او که بهر دي نو دوی خدمات ورکوي. مخامخ دا موږ سره محمد یونس قاضي ملاخیل صاحب ناست دی او دوی سره به خبره کوو چې یاره د کوم ټایپ خدمات چې کوم دی نو په دې حواله باندې ورکوي. یوازې دا برانچ دی که نور برانچونه هم شته او څه ټایپ دغه ورکوي. جی محمد یونس صاحب تاسو دا ټریول ایجنسي دلته کولاو کړې ده کوم وخت نه کار کوئ دلته کې او مطلب دا چې کوم ځای کې خدمات ورکوئ؟ جی الله دې خوشحاله کړه جزاک الله خیر. چې تاسو راغلئ زموږ د آفیس وزټ هم وکړو نو الحمدلله زموږ په دې فیلډ کې تقریبا د 2008-9 نه زه دې فیلډ سره وابسته یم. ما په مخکې د آزادو ویزو کار کولو په آفیس مې نه و. بیا په 2020 کې د ملګرو په مشوره سره او زموږ خپل هم داسې دغه وشي یاره باید زموږ خپل یو ځای وشي نو موږ د آفیس کولاو کړو په 2020 کې او نیت هم دا و چې د خلکو خیر ښېګړه او خدمت په دې کې اهم مسله دا ده او نور کارونه به وروسته کېږي. خو اوله خبره دا ده چې کوم مسافر ملګري زموږ بهر ملک ته ځي راځي زه په خپله چونکې مسافر یم ما 23-24 سال په سعودي عرب کې تېر کړه. اوس هم زما ویزه شته زه راځم نو ما ته د ټولو مسلو د هر څه اهمیت او هر څه معلوم نو د هغې د وجې نه زه په دې فیلډ باندې ډېر زما ایکسپیرینس سیوا دي د عامو خلکو په نسبت باندې ځکه چې یو تجربه ته په خپله وکړي پریکټیکل نو انسان ته پته ولګي چې لکه انسان د کومو مرحلو نه تېرېږي. نو د دې مسافرو د خیر ښېګړې دپاره الحمدلله زما میشن دا دی چې زه دې خلکو ته پیدا ورسوم او یو ځای کې د دې کار په ګرانو پیسو په ډېرو قیمتونو یا ورسره څوک دوکې کوي نو چې زه ورسره چونکې هغه ونه کړم او زه دوی ته ښه طریقه باندې دوی ګایډ کړم او د دوی که د ویزې مسله وي که د چا د ټکټ مسله وي که د چا نورې څه مسلې نو دا به موږ په ښه طریقه سره ګایډ کوو او هغوی به پرې پوهه کوو او کار به انشاءالله په ښه طریقې نو څوک به دوکه نه خوري او د چا به نقصان نه کېږي د چا څومره تاسو دلته کې ویزې هم کوئ او که نستر ټکټونه ورکوئ؟ او بالکل مونږ د سعودي عرب چې څومره ویزې دي د سعودي عرب چې نومې ویزه ده دا به زما سره دلته وي. زه په خپله باندې هلته زما یو آفیس دی په ریاض کې په سویدي مخرج 26 ورته وایي شارع نخیل باندې زما هلته خپل آفیس دی. بل ټریول ایجنسي مې دلته نو چونکې زما هلته هم آفیس دی او دلته مې هم آفیس دی نو زه ځم راځم په خپله باندې او د دغې تجربې په بنیاد باندې د ویزو کار مونږ خپل کوو. آزادې ویزې هر قسم ویزې سعودي عرب چې څومره وي زموږ سره نو زموږ سره میلاویږي او د دې نه علاوه د دوبۍ ویزټ ویزا یا د نورو ملکونو چې ویزټونه څومره هم دي مونږ کوو د ټکټ چې څومره هم ټکټونه اندروني ملک او که بیروني ملک دا به زموږ سره په حق قیمت سره انشاءالله میلاویږي. دا و چې محمد یونس قاضي ملاخیل صاحب دلته د آفیس چې کوم دی نو دی د دلته کې دوه نور ملګري راغلي دي
یو ځل به بیا مونږ مولا خیل ګروپ اف ټریولز محمد یونس قاضي مولا خیل چې کوم آفس دی د دې نظاره وکړو. دا د ګل آباد مرحبا مارکیټ په دویم چت باندې موجود دی او څنګه چې هغې مخکې نه ووې نو هر قسم ویزې لکه د سعودي عرب په حواله باندې که د ازادي دي هغه دي خدمات ورکوي دلته کې د مخکې نه چې کوم دغه ویزې میزې دي کوي او د دغه نه علاوه چې په سعودي عرب کې چاته هر قسم مشکلات دي نو د هغې د حل کولو هم دوی خپل خدمات ورکوي. یو ځل د دې نه بیا تکلیف ولا ورکو دا تپوس ته کوو چې که فرض کا په دې حوالو باندې تاسو سره خلک رابطې کوي که اندروني ملک ټکټ ته یا بیروني ملک ټکټ ته یا په سعودي عرب کې مطلب دا چاته مسلې دي او تاسو وایئ چې هلته هم زموږ آفس دی او مطلب دا چې مونږ هلته کې خپل خدمات ورکوو د هغې د مسایل د حل دپاره نو تاسو سره به په کومو نمبرو رابطې کېږي؟ زموږ پاکستان کې 2 نمبر دي 0346 93 96 297 دا نمبر ما سره په خپل او دې باندې زما واتس اپ هم دی نو که دا بني نو زه بیا دې باندې واتس اپ باندې ما سره رابطه کېدی شي. او بل زموږ د آفس نمبر چې دی 0344 28 66 052 دا 24 غنټې کولاوي او دې باندې خلک رابطه کولی شي. د سعودي عرب چې کوم زموږ نمبر دی هغه دی 0535 733 773 دې باندې واتس اپ هم دی او دې باندې څوک رابطه کوي نو کولی شي ان ټایم او انشاءالله چې موږ به خپل کوشش کوو چې د زموږ دا کم وروڼه مسافر دي چې دوی ته پیسې او مزدوري خو بار سړی کوي خو چې موږ ته څه نه څه خیر ښېګړه د دې سره ورسو او صحیح طریقه باندې د خلکو رهنمایي وکړو چې کوم موږ ته معلومات دي چې چاته څه مسله وي څه مسله هم چاته وي نو ما سره رابطه کولی شي. بالکل فی سبیل الله مشوره ورکوم کمنډه تړله بغیر پیسو نه کېږي نو زه وله کوم او که پیسې لګي نو بیا به هغې خپلې لګوي کمنډه تړله انشاءالله بغیر پیسو نه. دغه زه هم ډېر د دې جذبه چې کوم ده نو لکه دا اپریشیټ کوم ځکه چې نن سبا یو درخواست څوک چا لاسې نه لیکي او د دې دغه خدمات په حواله باندې زه دې ته دعا کوم چې الله تعالی د دې تر دې جذبې اجر ورکړي او دا د خدای پاک د دې د کشرانو او د مشرانو د عزت او د روزګار او د دغه سبب وګرځي آمین. هر قسم سهولتونو ورکول سره زه هم دغه کوم چې مولا خیل ګروپ اف ټریول د هر قسم ټریډینګ دپاره او د ویزې په حواله باندې تاسو دې سره دلته رابطه کولی شئ انشاءالله مایوسه کېږئ به نه. الله مو ښاد او آباد لره.